آیا سمرقندیان پیژنئ؟ راځئ چې لاړ سو. عزیزانو موږ هم سمرقندیانو ته ورسېدو. نو څرنګه چې په پخواني برنامو کې موږ تاسو د دې په هکله معلومات درکړي ول، نور انډیوالان سره راغلي وو، هوتک صاحب او زما کامرمین سمیع جان. نو لږ پاتې ده چې یو قدرمن استاد ته څنګ ته ورسېږو او تاسو ته د سمرقندو په هکله او د دې دوی د خلکو د تاریخ په هکله ډېر غوره معلومات وړاندې کوو. موږ غوښتل چې سمرقندیان تاسو نور هم په عمیقه ډول وپېژنئ. ډېره ښه فضا هم ده، دا شین طبیعت څرنګه چې تاسو ګورئ. عزیزان دا هم چې ګورئ دا د هوا دوکان ده، نو د موږ د موټر ټایر ته هوا ورکوي. اخندزاده صاحب جور خواستی؟ شکر الحمدلله. چطور سفر؟ شکر خدا را شکر. خوب بگذره؟ انشاءالله سفر خوب بوده تا حالا. از این به بعدم فعلا آمده سمرقندیان انشاءالله بریم یک دوکان بچه کابلی خونی است، خوش آب و هوا از اونجا تصویر برداری بکنیم. انشاءالله در آینده در خدمتی همه دوستان خواهیم بود. انشاءالله انشاءالله. ځان دام چې ګورئ ډېر ښه طبیعت لري، ډېر ښه ځای لري، نو دایم خلک دي موټرونه هم روان دي کار خواته. نو د دې ځای د کلي خلک بیرون د کار ته رسوي. قدرمنو لیدونکو، څرنګه مو چې تاسو ته وعده درکړې وه موږ سمرقندیانو ته ورسېدو. نو هغه نومیالی استاد چې موږ تاسو په ویډیوګانو کې یاد کړ زما په څنګ کې ناست ده، نو د دې په هکله به د دې د خولې نه پېژندګلوي ولرو. بیا به لاړ سو د سمرقندیانو نور موضوعاتو په هکله خبرې وکړو. سلام علیکم جناب استاد، امید که خوب و خوش صحتمند باشین. سلام علیکم، خدمت شما از طریق شما به بیننده های چینل لاروین مایک تقدیم میکنم. خدا کنه که جور صحتمند باشین. خوش آمدین. زنده باشین، بخیر باشین. میشه برای بیننده عزیز ما یک بار خود معرفی بکنین؟ بنده محمد یونس بلخی تخلص میکنیم، یک تن از آموزگاران مکتب لیسه شقیق بلخی و همچنین مسکونی قریه سمرقندیان. بسیار خوب، بسیار عالی. جناب استاد، پیش از اینکه سر موضوعات عمیق‌تر صحبت بکنیم، چون برنامه ما درباره سمرقندیان است و برای ما بیشتر مردم چطوری که اطلاعات دادن شما درباره سمرقندیان بسیار زیاد میفهمین، چون چندین نسب شما در سمرقندیان بوده و در اینجا زندگی کردین. سمرقندیان چرا سمرقندیان میگن؟ تشکر دوست عزیز. سمرقندیان روایت ها زیاد است، کتیبه های دقیق موجود نیست، ولی روایت های است که سینه به سینه نقل شده. در بعضی کتابه های قدیم هم درج شده نام سمرقندیان
سمرقندیان چندین دلیلش، یک دلیلش همیست که سمرقندیان یک جایی است که در اینجا میوه بسیار پیدا میشه. میوه های گوناگون، آب نهر جریان داره. یک در مردم در می مورد میگن که به خاطر میوه سمرقندیان میگن. و روایت دیگه به ایست که بعد از اینکه مرکز علم فرهنگ اسلام از بخارا توسط روس‌ها سقوط میکنه، یکی در مردم از بخارا در بیز سمرقند فرار میکنن، میان طرف بلخ. با عبور از دریای آمو از بندر کلیفت اینا شب میگذرانن. این مردم بعد از اینکه روز میشن در 3 تقسیم میشن، یکی در مردمش میرن طرف سریپول بسیار عالی. و یک بخش دیگه شان میرن طرف همین 300 خانه، تقریبا 300 خانه مردم بودن. اینا یک قسمتش میرن طرف جلال آباد، یکی در مردمش تقریبا 5 فامیل میاین در اطراف نهر مشتاق اینجا زندگی میکنن. قبلا اینا رو مردم میگفتن اینجا منطقی که است، منطقی سمرقندی ها بالاخره آیسته آیسته این قریه به نام سمرقندیان مسما گردید. بسیار خوب، تاریخچه بسیار عمیق و زیبا. دیگه شما چندین نسل است که در سمرقندیان زندگی میکنین. روایت هایی که از باباکران های شما درباره سمرقندیان است و یکمی دقیق تر است، آیا با می قصه که شما کردین، چون روایت مکتوبی هم شما گفتین، آیا یکسان است یا نه اونا روایت های جداگانه داره؟ نه یکسان است. تقریبا ما مثل فکر کنیم اولاد یک خانواده باشیم. ما همه ما خویش و تبار هستیم. یک مردم، یک زبان، یک فرهنگ در یک منطقه زندگی میکنیم. تو مثلا چند قوم زندگی نمیکنیم. به همین خاطر است روایت های یکسان هستند. بسیار خوب. و ما خبر شدیم که شما جناب استاد در قریه سمرقندیان بسیار فعالیت هایی را دارین. چه فعالیت های اجتماعی است، چه فعالیت های ورزشی است. دیگه اول از فعالیت های اجتماعی تون آغاز بکنین که در بخش فعالیت های اجتماعی کدام دستاوردها را در سمرقندیان داشتین، چون ما مردم سمرقندیان که میبینیم بسیار مردم متعهد به وظیفه، متعهد به کار، متعهد به باغداری و غیره. تشکر. سمرقندیان از نامش معلوم است که سمرقند است. مردمش هم کم از قند نیستند. ویژگی های بسیار خاصی دارند. مردم های مهمان نواز هستند، مردم های باغدار هستند. شاید شما قبلا هم در سمرقندیان سفر کرده باشین، در به منزل همه برای مهمان ها باز هستند. یک جای تفریحی از سمت شمال از ولایت های مختلف، حتی از کابل، از قندهار، از جاهای دور، وقتی که در دیدن زیارت های بلخ باستان میاد، شما میفهمید که بلخ مادر شهراست و ملبلاد است. بعد یک سر میزنید در سمرقندیان، از اینکه فضای بسیار خوب داره، منطقه بسیار باز است، مردمش بسیار مردمی متمدن، روشن فکر، علاقه به تحصیل و درس. باور کنین در سمرقندیان امروزی ما جوانای بیسوادی اصلا وجود ندارند. در خانه ما یک حافظ قرآن است، یک عالم است. خلاصه بچه و دختر ما در سواد دسترسی داره. این خدمت پدرای ما، بزرگای ما کده آمده، ما هم راه اینا را تعقیب کده آمده روان هستیم. بسیار خوب. در بخش علوم عصری بگوین جناب استاد که دستاورد علوم عصری شما چقدر بوده بالای جوانان سمرقند؟ تنها سمرقندیان نیست، ما در اینجا 3 قریه یا 4 قریه داریم که از لحاظ فرهنگ، تمدن، زبان، رسم و کلچر یک نواخت از زندگیشون. دستاوردی عصری امروزی ما الحمدلله جوانان نخبه داریم. تقریبا از 3000 خانه ما تقریبا 500 نفر جوان تحصیل کرده در بخش خانما داریم. بیشتر از 1000 نفر تحصیل کرده لیسانس از پسرها داریم. ما در عصر امروزی که زندگی میکنیم در سمرقندیان ما دکتر از خود ما داریم، انجینیر از خود ما داریم. خلاصه در تمام بخش‌های علم امروز دسترسی داره جوانان ما. البته نگفتن نمونه که امی سعی و تلاش بزرگای ما بوده، روشنفکرای ما بوده که همیشه توجه خاصی در مورد جوانان داشته که امروز ما افتخارشان میکنیم. بسیار خوب، بسیار معلومات عمیق. عزیزان تاسو د دې په اړه د اجتماعي حالاتو په اړه معلومات لاس راوړل. نو جناب استاد شما درباره فعالیت‌های ورزشیتان بگوین. غوغاهای بسیار زیادی در سمرقندیان است که شما یکی از باشگاه‌های بسیار بزرگی را ایجاد کردین به خاطر جوانان سمرقندیان. بله درست است.
شما شاید بازم سمرقندیان دیده باشین زمینداریش و قدر زیاد نیست، همه باغاست. نظر به نیازی که جوانا داشتن در دیگه بخش ها خوب بود، دسترسی داشت. در بخش ورزش ما مشکلات رو داشتیم. با ما تشیم امروز دوستای ما مشوره کردیم، خواستیم یک مجتمع ورزشی را تحت نام سمرقند بلخ ایجاد نماییم که بخیر داینده رفته میبینیم از نزدیک. ایرا از اثر تشویق اینمی بزرگا و محیط و منطقه دست به همچه کار زدیم. هدف اصلی ما خدمت بر جوانا بوده در بخش ورزش. بسیار خوب، بسیار عالی. جناب استاد اگر اجازه شما باشد، چون به نظرم امشب در اونجا کدام گپی هم هست در باشگاه دیگه برای دوستای عزیزم اونجا مخفی میمانیم. اگر اجازه شما باشه شب بیایم به باشگاهتان و از اونجا هم دیداری داشته باشیم. 100% خوش. شما امشب بخیر ان شاء الله میمون ما هستیم. زنده باشین. تشکر. قدرمنو لیدونکو څنګه چې تاسو په میو دقیقه ډول د سمرقندیانو په هکله معلومات ترلاسه کړه، هیله ده له دې مو خوند اخیستی، له موږ سره تر شپې پاتې سئ. نو شپه د یوې نوې خبرې په هکله تاسو ته معلومات وړاندې کوو او تاسو ته د سمرقندیان دا باشګاه هم ښیو چې په سمرقندیانو کلي کې جوړه سوې ده. له موږ سره تر پای پاتې سئ. قدرمنو لیدونکو څرنګه مو چې قدرمن استاد سره مرکه درلودله، نو دلته یو بل قدرمن استاد غوښتل له موږ سره مرکه ولري. السلام علیکم. قدرمن استاد جوړې په خیر تکړه. خیر بخیر ژوندی اوسې، جوړ اوسې. استاد جان تاسو هم جوړې ژوندی اوسې، په خیر تکړه. استاد جانه مخکې له دې چې په اصلي موضوع لاړ سو او مرکه پیل کړو، خپل ځان د موږ لیدونکو ته معرفي کړئ. زما نوم عبدالواحد دیوتن ښوونکی د رشق بلخی یم. ډېر ښه. نو زموږ دوم سوال دا د استاد جانه چې سمرقندیان ولې سمرقندیان ورته وایي؟ سمرقندیان خو اصلي نوم یې په پښتو کې زرغونکوټ ده. د دې لپاره چې په دغه ځای کې رنګ میوې دي، خلک زراعتي کارونه کوي، د دې لپاره د نوم سمرقندیان نوم ایښی ده. ډېر ښه. نو دا د میوو لپاره دومره مشهوره د میوو شوې ده؟ لپاره مشهوره شوې ده. خلک راځي دلته، موږ ورته میزباني کوو، چکر وهي، د میوې خوري او بېرته ځي خپلو کورو ته. ډېر ښه. نو دغه حصه کې تاسو ډېره ښه فضا لرئ او لږ د قدم وو صحیح ده. د حصې ته به راسو. نو څنګه د خلکو چلند یو بل سره قدرمن استاده؟ اولا د خلکو چلند په خپل منځ کې لکه وروري غوندې ده دلته. او دغلته او ښه او دلته دا اوس یو بل سره متحده ژوند لري، اتحادي ژوند لري او راځي یو ځای کې درس وایي. یو ځای کې درس وایي، ټول سره ګاونډیان دي، په یو فضا او آرامي او صلح او امنیت کې دوی سره یو ځای ژوند کوي. ډېر ښه. نو د دغه میوو نوم ماته اخیستی چې څرنګه میوېګان دلته کرل کېږي؟ دلته خو ګڼه ګوڼ میوېګانې دي، لکه مڼه، لکه شفتالو، لکه انار، لکه ناک، لکه زردالو، لکه بیهي، آلو ګیلاس، آلو چای، رنګارنګ میوې دلته شته. هر شی چې تاسو وغواړئ. هر شی چې نو شاید د مزار د ښار میوې هم دغه هغه تولید کړي د سمرقندیان. سمرقندیان، ساراک، شارسنګ دغه ډېرې کلي تولیدوي. ښه، ډېر ښه. نو اجتماعي فعالیتونه څومره ډېر سوي دي په سمرقندیانو کې؟ اجتماعي فعالیتونه خو اوس ښه دي ماشاءالله. دغه خلک خدمتونه ډېر کوي. هر څوک چې په هر کار باندې چې هغه دی ګماره شوي دي، هغوی همغه مسؤلیت ادا کوي، د خلکو سره ښه چلند کوي. ښه. او دا زیرساختي کارونه چې سوي؟ زیرساختي کارونه خو په دغه نارو باندې شوي دي، په دغه ویالو باندې شوي دي، ویلې پخې شوي دي، نارو باندونه جوړ شوي دي. ښه. دغه زیرساختي کارونه خلک ترېنه راضي دي؟ بلکل ترې راضي، سل په سلو باندې. ډېر ښه. نو ډېره مننه قدرمن استاده ستاسو د راتګ باندې مننه. مختصره معلومات څخه چې موږ ته وړاندې کړه، نو زموږ لیدونکو د سمرقندیانو په هکله په پښتو ژبه باندې معلومات ترلاسه کړه. قدرمنو لیدونکو له موږ سره پای پاتې سئ او له قدرمن استاد سره به باشګاه ته لاړ سو او هلته به هم ځینې مرکې لرو او تاسو به ځوانان ګورئ چې څنګه یو بل سره لوبه کوي او د هغې لوبې مختصره ویډیو تاسو ته وړاندې کوو.
قدرمنو لیدونکو څرنګه مو چې د سمرقندیانو په هکله روایت واورېدل، نو جناب د استاد زما په څنګ کې ناست ده. د دوی څرنګه چې موږ ته ویلې د ځوانانو لپاره ډېر خدمتونه کړي دي، نو د دې د یو خدمت ډېر یو غټه لویه باشګاه ده. خو اوس موږ دغه کوټې ته راغلي یو تر څو د دوی ځینې عمومي معلومات موږ ته راکړي، بیا به لاړ شو هغه باشگاه هم تاسو در وښیو. جناب استاد، قصه های خوشایند شما را شنیدیم، در جمعی از دوستان شته بودیم و معلومات کافی را هم حاصل کردیم. دیگر شما درباره همی باشگاه خود یک کمی معلومات عمومی برای ما بدین که چگونه همی هدف ایجاد باشگاه برای شما ایجاد شد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. این جانب محمد یونس بلخی، یک تن از استادان مکتب لیسه شقیق بلخی. در قدم نخست که شما را خوش آمدید میگم در کلبی غریبانه ما. زنده باشد. ما در دیگه بخشا قبلا حکومت ها کار کرده بود، یگانه بخشی که کار صورت نگرفته بود بخش ورزش بود. واقعا ورزش کارهای ما، جوانای ما از این ناحیه دچار مشکلات بودن، بخصوص در قریه ما هیچ توجه نشده بود. ما جمع دوستای ما شش مشوره کردیم، درباره راه حلش تصمیم گرفتیم که چطور ما بتونیم یک خدمتی را در بخش ورزش برای جوانای خود کرده بتونیم تا این جوانای ما از دیگر راهها فکرشان جمع شوند بیان. در اصل خود ورزش نماد صلح است، نماد دوستی است، نماد همدلی است. به خاطر همین که زیادتر جوانای ما انسجام پیدا بکنن، دوستی ها بیشتر شود، کینه ها از بین بره. ما و یکی از همکاری عزیزم که به نام حاجی صاحب مسافرخان است، هر دو معلم مکتب شقیق بلخی بودیم، تصمیم گرفتیم که همش یک باشگاه را به نام مجتمع ورزشی سمرقند بلخ ایجاد بکنیم. هدف اصلی ما خدمت برای این جوانا بوده. اکثرا من شما چنانچه در جریان هستین، سمرقندیان 99% مردمش کشاورز است، دهقان است، باغدار است. زمینی را ندارن که جوانای ما در اونجا رفته فوتبال بکنن یا والیبال بکنن. ما همین مشکلات جوانا را درک کرده خواستیم که یک ابتکار جدید به خرج بدیم. همین میدان ورزشی را ساختیم در سر زمین شخصی خود. بسیار خوب جناب استاد، یک ابتکار بسیار فوق‌العاده. جوانان میتونن با آسانی و راحتی ورزش بکنن. سمرقندیان بسیار یک هوای بسیار زیبا داره، باغ‌های بسیار زیبا و سرسبز و میوه‌های متنوع متعدد که درباره او در شب نشینی که داشتیم صحبت کردیم. جناب استاد، درباره امی ورزشکارایی که روزانه یا شبانه در اینجا با شما در اینجا میان ورزش میکنن چقدر است؟ آیا تعدادشان زیاد است، کم است؟ اشتیاق نشان میدن یا نه؟ بعد از این مصاحبه بخیر ما شما بیرون میبریم، شما هم شاهد فوتبال و حضور جوانا خواد بودین. این ورزش تنها از یک قوم، از یک ملت یا از یک منطقه نیست. ما غیر از سمرقندیان به نام یک قریه دیگه چهارسنگ داریم که مردم های بسیار با فرهنگ و عزیز دارن. قریه سارک هم جوار ماست، قریه های دیگه افملیک است، بنگالی افغانی است، بنگالی عربی است. اینا همشون حضور به هم میرسانند. همین فعلا هم که شما اینجا هستین، ما یک تورنمنت دوستانه را ایجاد کردیم در بین اینمی 4 قریه که ذکر کردم قبلا. تقریبا 12 تیم اشتراک کرده بودن. امروز ما شاهد برگشتن هستیم که بین دو تیم بازی صورت میگیره که نام تیم به نام نوجوانان سمرقند و سوپر کلاس. بسیار خوب، بسیار نیخه. امشب البته شاید یک تورنمنت هم هستیم برای بیننده عزیز ما هم نشان بدیم که سه جوانای سمرقند اینقدر فعال هستند و یا ولسوالی دیگری که ارتباط با مو ایسه سمرقند دارن و یا هم قریجات دیگه. قدرمنو لیدونکو وس بلارسو لدی ځای تاسو په عملی شکل دا باشگاه وښیو او تاسو به هغه ځوانان وښیو چې د فوتبال شوقیان دي. این آقای صاحب آمدیم به باشگاه دیگه، به اجازه شما داخل بریم. بفرمایید. آقای صاحب نام خدا بسیار جای کلان است
دیگه این کلش همی تو گادر گرفتین؟ بله گادر گرفتیم از بسیار عالی. یعنی جوانان ما در وقتی که بارش شوه یا چیز شوه امان میمانند. این دو فصل است، هم در بار میشه، هم در تابستان میشه، هم در زمستان میشه. در 4 فصل سال میتونن که بازی بکنن. بسیار عالی. چه وقت جور کردین تقریبا 5 ماه را در بر گرفت جور کردن. 5 ماه را در بر گرفت. بله. یعنی 5 ماه زحمت برای جوانا و این محیط آماده کردن. بله. کلان کار است. کار کلان است. خب بازم چیزی نیست نظر در زحمت و تلاش جوانا. ما خو کسی نیستیم. اصلی گپ جوانا است، اونا که نباشه ما چیستیم دیگه. بالکل. این چمنی را که در اینجا کار کردین مصنوعی چه اصلی است؟ این چمن مصنوعی سی را از ایران خریداری کردیم. خب به نظرم بسیار تو چمن واقعی واره معلوم میشه. بله بسیار 5 سانتی متر طول داره. خب در بینش گرانول انداختیم به خاطر بچه‌ها گور نشوند. بسیار عالی، بسیار خوب. بیان جناب استاد که بریم ای جوانا رو ببینیم. امروز به نظرم تورنمنت هم است. بله و ای جوانا دمی تو لاین استاد است. سلام علیکم، مانده نباشین. جوانا خوب هستین؟ زنده باشین، بخیر باشین. خب جناب استاد، حالی وقت تورنمنت است. بله و ای جوانا در اینجا حاضر استاد هستند. چطور سم روی یک مرکه داشته باشیم؟ خوب گپ است، در خدمت است. خوب گپ است. جوانای عزیز امروز ما کی میخوایم یک گفتمان داشته باشه؟ سلام علیکم. برادر خوب هستی؟ جان جور بخیر، خیر و خیرات، زنده باشی، بخیر باشی. امروز آمدیم به سمرقندیان زیبا و به تورنمنت شما دیگه. انشالله برد از هر دو طرف باشه. انشالله مشکل نداره دیگه. بازی اینطور است که اگر کسی که در میدان بازی میآید اصلا برد مهم نیست، اصلا بازی مهم است. بالکل گپ خواست. پیش از اینکه سری از مطلب بریم یک خود معرفی کو بریم بنده عزیز ما. عبدالبصیر خلیلی هستم از ولسوالی بلخ، قریه سمرقندیان. دیگه یک تن از بازیکنان جوانان سمرقندیان دیگه نمی جواب بدیم. یک مسابقه دوستانه در بین خود داریم. انشالله میخوایم که یک فوتبال دوستانه با رفیقای خود بازی کنیم انشالله. بسیار خوب. چقدر وقت میشه که فوتبال من حیث ورزش خود انتخاب کردی تا که انجام بدی؟ تقریبا 15 سال میشه که در می رشته هستیم. 15 سال میشه. یعنی شوت و پاس و کلی چیز تکمیل است. انشالله دیگه در 15 سال تکمیل میشه؟ تکمیل کردین. انشالله شما امیدی را دارین که از سمرقندیان زیبا به المپیک راه پیدا بکنین؟ انشالله اگر راه باشه چرا نه. انشالله که راه هست. انشالله. خوشحال خواستین از این جایی که جناب استاد برای شما آماده کرده. تشکر بسیار از استاد تشکر میکنیم، از همکارایشان، از رفیقایشان که تو یک جای برای ما ساخته که ما تا بتونیم جوانا از کارهای خلاف، از دیگه کارهای زشت دست برداریم، بیایم اینجا ورزش کنیم، فوتبال کنیم که همه کارهای خراب پشتش نگردیم. بسیار خوب کردن. و پیام شما برای بیننده عزیز ما چی است؟ ما از بیننده عزیز میخوایم که ورزش که از صحت سلامتی انسان است، باید همیشه ورزش بکنن. ورزش صحت سلامتی است. بالکل. جناب متخصص صاحب، در برنامه پیشین ما بیننده عزیز ما شما را شناختن و میشناسن. پیام شما من حیث یک متخصص در رشته زراعت ولی من حیث یک کسی که دوستدار ورزش هم است چی است؟ دوستان عزیز، اولی که سلام عرض می‌کنم برای کل ملت افغانستان و خصوصا جوانای عزیز خوشتیپ این سرزمین من. بچه‌ها رفیقان بیرون رقیبان داخلن. یک مستطیل سبز باعث میشه در کنار هم در آغوش هم رقابت بکنیم تا بتونیم مملکت از یک جای دیگه درست بکنیم. انشالله تعالی برای همه تان آرزوی موفقیت میکنم. وقتا نمیگیرم. انشالله زنده باشین. جناب استاد، ما امروز یکی از جوانان من حیث نماینده کلشون مرکه داشتیم. اینا بسیار خوشحال بودن و دوستداری ورزش بودن. انشالله ما هم شاتای کلیت اینا رو میگیریم و برای بیننده عزیزم هم که چی داخل و خارجش نشان میدیم. من حیث یک استاد مجرب و من حیث دوستدار سمرقندیان چی پیام داریم بیننده عزیز ما؟ بیننده های عزیز، اول تشکر میکنم از آمدن شما. از بیننده ها از حکومت امارت اسلامی افغانستان تقاضای می است که در دیگه بخش ها خود توجه کنند، در بخش ورزش هم توجه کنند. ما یک قاره دور افتاده هستیم. اکثر جوانای ما توانایی رو ندارن که در مرکز شهرها برن در تورنمنت های کلان اشتراک بکنن. ما به حد توان ما همین کار کردیم. از اونا خواهش میکنیم که ما را یاری بکنن، دست ما را بگیرن. و دیگه ما قبلا هم گفتم که ورزش نماد صلح است، نماد دوستی است، رفاقت و برادری و نزدیکی را ایجاد میکنه. فقط تقاضای ما عزیز که
دوستایی که ورزشکار نیستن رو به ورزش برن. ورزش ضامن سلامتی است. اگر میخوان تندرست باشن، زیبا باشن، سر حال باشن، ورزش بکنن. کاری نمیگفتنیم است. تشکر جناب استاد از شما و دیگه با ما همکار بودین. قدرمنو لیدونکو دا و از موک د سمرقندیانو د روایاتو په هکله او د سمرقندیانو د خلکو په هکله ډېره ښکلې ویډیو. کومنټونه په لاندې کې لیکئ. د سمرقندیان په هکله که هر سوال لرئ تاسو به ډېر غوره ځواب درکول کېږي. زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، شیر یې کړئ، لایک یې کړئ او له ویډیوګانو نه یې خوند واخلئ. ډېره مننه. لاروین مایک له تاسو سره.